صاحب شاه صابر صاحب وایي چې د ګل د شونډو د جانان د اننګو قصه ده، د زړه دنیا کې د دنیا د رنګینو قصه ده. د ساقي څنګ کې د جانان د زلفو سوري ته ژوند، د خوب و خیال د بېخودۍ د ورځو شپو قصه ده. زما د مینې د غزل په افسانه کې پټه، زما د عمر د ارمان د زړه چاودو قصه ده. زما د زخم د هر درد د بېوسۍ په ژبه، ستا د قاتل نظر د ګل د غوړېدو قصه ده. سپوږمۍ پناه مه شه د ستورو ډیوې تتې مه شه، لا مو په سر پرته د شپو د شوګیرو قصه ده. صابره ستا په پرهري زړه د جانان یادونه، د ګل په زخم کې د نور د پلوشو قصه ده.